سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترمو د سوالونو جوابونو ډیر درنو قدرمنو اوریدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. راځو ستاسو پوښتنې ته. یو ورور پوښتنه را لېږلې ده، وایي په شریعت کې د ذبح حلالولو شرعي شرایط کوم دي؟ محترم وروره، د ذبح لپاره شرط دی چې ذبح کوونکی باید مسلمان یا کتابي وي، اهل کتاب وي، پر خپل کتاب باندې پاتې وي، که عیسائی وي که یهودي وي. د ذبح په وخت کې قصدن د الله تعالی جل جلاله نوم بسم الله باید پرې نږدي، او په تیره وسیله یا تیره چاړه باندې د حیوان 4 رګونه مرۍ دا پرې کول، یا لږ تر لږه 3 رګونه پرې کول، نو دا به ذبح صحیح کوي. هدایه کتاب الذبائح. یو بل ور سوال کړی دی، وایي په دریاب یا سیند او بحر کې د کبانو پرته د نورو کومو اوبویزو ژوندیو موجوداتو د خوړلو حکم دی؟ محترم وروره، د حنفي فقې د مخې د اوبو د ژوو څخه یوازې د کبانو هر ډول خوړل د حلال دي. د کبانو یا ماهیانو څخه پرته نور سمندري ژوي لکه چونګاش، چونګوشه او د اوبو سپی او نور چې زموږ خلک یې سګمایي بولي، او نور د خوړلو وړ نه دي او حرام ګڼل کیږي. هدایه کتاب الصید و ذبائح، او همداس فتاوی هندیه کتاب الاغضحیه. او یو بل ور سوال کړی دی، وایي د هغو حیواناتو حکم څه دی چې په غاښونو یا منګولو باندې ښکار کوي؟ وروره که څه دا سوال موږ جواب کړی دی، خو هر هغه ځمکني ځناور چې په خپلو منګولو باندې او غاښونو باندې ښکار کوي، لکه زمری، لیوه، پړانګ او هر هغه مرغۍ چې په منګولو باندې ښکار کوي، لکه شاهین، باز او کارغه، د دې خوړل یې چې دي حرام دي، په شریعت کې په کلکه باندې حرام دي. هدایه کتاب الذبائح فصل فيما يجوز اكله، او فتاوی عالمگیری کتاب الاغضحیه. او یو بل ور سوال کړی دی، وایي په کومو کسانو باندې د مال د تصرف بندیز دی؟ وروره، شریعت د ځینو مصلحتونو د عمله پر 3 کسانو د مال په تصرف کې بندیز لګوي، هغه لکه لیونی، مجنون یا نابالغ ماشوم صوبي، او هغه غلام چې د تجارت اجازه ورته نه وي سوې، تر څو د هغوی مالونه ضایع نسي. په دې خاطر باندې پر دې باندې بندیزونه دي. هدایه کتاب الحجر، او همداس فتاوی هندیه کتاب الحجر. یو بل ور سوال کړی دی، وایي که یو څوک د بل مال غصب کړي او هغه مال ضایع سي، شرعي حکم یې څه دی؟ وروره، غاصب ګناهکار دی او د مال د بیرته ورکولو مسؤل دی. که غصب سوی مال ضایع یا خراب سي، غاصب باید د هغه مثل که مثلي وي، یا د هغه د غصب د ورځې پوره قیمت مالک ته د تاوان ضمانت په توګه ورکړي، نو بری غاړې خلاصیږي. الله تعالی جل جلاله به وبخښي. هدایه کتاب الغصب او زمان الغصب. یو بل ور پوښتنه کړې ده، وایي په شریعت کې د کفالت بالمال د بل د پور ضامن کېدل حکم یې څه دی؟ وروره، د یو چا د پور ضامن کېدل شرعاً سم دی. که اصل پوروړی خپل پور ادا نه کړي، نو د حق خاوند دا واک لري چې خپل مال د ضامن یعنی کفیل څخه په قانوني توګه باندې وغواړي، او کفیل دغه په خلاصولو مکلف دی، ځکه د ضمانت بالمال کړی دی چې که د پیسې در نه کړي نو زه یې در کوم، نو که هغه ور نه کړي دی مجبور دی چې ورکوي به. هدایه کتاب الکفالت، احکام الکفالت بالمال. یو بل ور پوښتنه کړې ده، وایي د ورک سوي شخص او لقیط پیدا سوي ماشوم مسائل. وروره، د لقیط بحث موږ مخ کړی دی، ډیر اوږد بحث هم باندې کړی دی. نو
راځو د ورک سوي شخص مال نه ویشل کیږي او د هغه د مړینې حکم نه لګول کیږي تر څو هغه د هغه همزولی مړ سوی نه. دا یوه مسله ده. یا د قاضي په فیصله یې د مړینې حکم ونسي. دا یې بل. د میرمنې په اړه د معاصرو حنفي فقهاو د سختي د امله د مالکي فقهې په رڼا کې د 4 کلونو د انتظار وروسته د قاضي د پریکړې فتوا ورکول کیږي، چې په دې باندې موږ مفصل بحث کړی دی په تیرو ویډیوګانو کې، تاسو کتلی شئ. هدایه کتاب المفقود. یو بل ورپوښتنه کړې ده، وایي هغه غورځول سوی نوی زیږېدلی ماشوم چې په لاره کې وموندل سي پیدا سي، د هغه د روزنې مسؤلیت پر چا دی؟ تاسو به لیدلي وي یو شخص ماشوم په مسجد کې پیدا کړی وي، په کوڅه کې پیدا کړی وي، چا غورځولی وي، د زنا د عمله د بده مرغه پیدا سوی. نو وایي د دې روزنه باید څوک وکړي؟ وروره د داسې ماشوم پورته کول فرض کفایي دي تر څو ضایع نه سي، مړ نه سي. د هغه د نفقې او روزنې لګښت که د هغه سره مال وي د هغه څخه ورکول کیږي، که نه وي د بیت المال حکومت ته خاص ورکول کیږي او هغه په شرعي ډول باندې آزاد مسلمان ګڼل کیږي. خو که چیرې ته خپله وساتې، الله تعالی به ثواب درته درکړي. وساتې، غټه کړي او ښه تعلیم په وکړي، الله تعالی به تا ته ثواب نه بلکې ثوابونه درکړي. هدایه کتاب اللقیط، احکام اللقیط و نفقته، او فتاوای هندیه کتاب اللقیط، او رد المحتار کتاب اللقیط، مطلب فی نفقت اللقیط. یو بل ور سوال کړی دی، وایي په فقه کې شرکت العنان څه ته وایي او حکم یې څه دی؟ وروره دا داسې شراکت دی چې 2 یا ډېر کسان په مال او کار کې سره شریک سي، خو په مال او ګټه کې برابري ته اړتیا نشته. یوې مال زیات او بل یې کم اچولی سي. د تاوان ویش به په دقیق ډول د پانګې د مال د فیصدي سره سم ادا کیږي. هدایه کتاب شرکت، فصل فی شرکت العنان. یو بل ور سوال کړی دی، وایي د موکل یعنی اصلي شخص لخوا وکیل ته د ورکړه سوي واک په کومو شیانو باندې پای ته رسیږي؟ وروره وکالت په څو شیانو باندې ختمیږي؟ کله چې وکیل خپله دنده پوره کړي، خپله وظیفه یې سرته ورسوله، دا یو. کله چې موکل وکیل له دندې څخه لرې کړي، دا یې بل. او د موکل یا وکیل په مړینه یا د یو لوري څخه په داسې لیونتوب چې عقل یې په بشپړ ډول باندې د منځه څخه ولاړ سي، په دغو حالاتو کې د دندې سرته رسیږي. اوس که چیرې وکیل په دا یوه حالت کې، که چیرې وکیل مړ سي یا موکل مړ سي، په دواړو حالاتو کې هم د وظیفه سرته رسیږي. هدایه کتاب الوکالت، او همداسې فتاوای علمگیری کتاب الوکالت. یو بل ورپوښتنه کړې ده، وایي په داسې حال کې چې یو څوک په مرګونې ناروغۍ مرض الموت اخته وي، په سخت مریضي باندې اخته دی یو څوک، د پور یا مال اقرار یې څه حکم لري؟ وروره که ناروغ په مرض الموت کې د پردي سړي دپاره د پور اقرار وکړي، دا اقرار د هغه د ټول مال څخه سم دی. خو که د خپل کوم شرعي وارث دپاره د مال یا پور اقرار وکړي، مثلا داسې وایي چې دغه د پلانکي زوی پر ما وایي نو پیسې سته، یا زما ټوله مال چې دا زما د پلانکي زوی یا لور سي، دا د نورو وارثانو د اجازې پرته شرعاً د منلو وړ نه دی. هدایه کتاب الاقرار، فصل فی الاقرار المریض، او فتاوای هندیه کتاب الاقرار، الباب الثامن فی اقرار مریض و موته. یو بل ورور پوښتنه کړې ده، وایي د دعوې په وخت کې د صلح روغې جوړې ډولونه کوم دي؟ وروره صلح په 3 ډوله ده. د اقرار سره صلح چې مقابل لوري حق ومني او بیا روغه وکړي، او د انکار سره صلح چې حق نه مني خو د شخړې د ختمولو لپاره مال ورکوي، او د سکوت سره صلح چې خاموشه پاتې کیږي او پر یو څه باندې موافقه کوي. دا د صلح هغه کوم شرایط دي یا ډولونه دي. هدایه کتاب صلح، احکام صلح مع اقرار و انکار. یو بل ورپوښتنه کړې ده، وایي د عاریت د کارول دپاره د بل شی په وړیا ډول اخیستل شرعي احکام څه دي؟ وروره عاریت اخیستل سوی، عاریت چېرته ویل کېږي؟
چې د یو چا څه شی څوک په خواست واخیست، ستاسې موټر یې پلار راکړي، ستا موټرسایکل یې ور راکړي یا ستاسو بیلچه راکړي، کولنګ راکړي، دې ته عاریت وایي. عاریت اخیستل شوی شی د امانت حکم لري که هغه شی د عادي کارونې پر مهال پرته د کوم غفلت او بېغورۍ څخه په خپله خراب یا ضایع سي، پر اخیستونکي تاوان یا زمان نسته، خو که بېغوري یې کړې وي تاوان ورباندې لازمیږي. د مثال په توګه تا یو چا ته وویل چې دا ستا موټر خو راکړه، زه پلانکي ځای ته مریض پکښې وړم، مریض یې بوتلی، موټر یې بېرته راوستی، په کور کې چې ودراوه غلو درڅخه واخیستی، پر تا باندې تاوان نسته. یا پر لار روان وې غلو درڅخه واخیستی، دا د عاریت د خواست موټر د بل چا موټر دی، پر تا باندې زمان نسته، تاوان یې نسته، ځکه ته پکښې کېناست وې، په دروازې چې به ځان پسې بندي کړي وې، غله ټوپک در باندې ونیو او څه واخیستی. یا مثلا تا موټرسایکل د یو چا سره راوستلی دی، په خواست باندې په کور کې درولی دی، نو غل کور ته راواوښتي، تا دروازه هم بنده کړې ده، د موټرسایکل ایشرینګ هم کلپ دی، غل کور ته راواوښتي، هغه ایشرینګ کلپ یې مات کړي او موټرسایکل یې بوتلی، نو پر تا باندې تاوان نسته. هدایه کتاب العاریت زمان العاریت او فتاوی عالمگیری کتاب العاریت الباب الاول فی تعریف عاریت و حکمیها. یو بل ورپوښتنه کړې ده، وایي په شریعت کې د هبې یا مال بخښلو د پوره کېدو او د هغې څخه د بیرته ګرځېدو حکم څه دی؟ یو څوک راولاړ شي یو چا ته یو شی وبخښي او بیا بیرته پښیمانه سي، بیرته ورڅخه اخلي. وروره هبه یوازې د ژبې په بخښلو سره نه پوره کېږي، بخښه، بلکې د مال قبض کول، پیرودونکي اخیستونکي ته سپارل دا شرط دی. د هبې څخه بیرته ګرځېدل دا مکروه دي. که په مال کې پردي سړي ته بخښل شوی وي، مال یې پردي سړي ته بخښل شوی وي او قاضي پرېکړه وکړي چې بیرته ګرځېدل پکښې کېدای سي، مګر محارمو یا خپلو نږدې خپلوانو ته د بخښل شوي مال څخه بیرته ګرځېدل په هیڅ صورت کې روا نه دي. هدایه کتاب الهبه رجوع فی الهبه او همداسې فتاوی هندیه کتاب الهبه. یو بل ورپوښتنه کړې ده، وایي کله چې یو ځای په شرعي ډول وقف سي، آیا د هغه بیرته خرڅول یا په میراث کې ویشل دا روا دي که نه؟ وروره کله چې د وقف لړۍ په پوره شرایطو سره سمه او لازمي سي، د امام ابو یوسف صاحب او امام محمد صاحب رحمت الله تعالی علیهما په نیز وقف سوی مالکیت د تل دپاره د الله تعالی په حکم کې داخلیږي. د داسې مال پلورل خرڅول، چاته بخښل یا په میراث کې ویشل دا په غوڅه توګه باندې حرام دي، ناروا دي. هدایه کتاب الوقف احکام الوقف ولزومه. او یو بل ورپوښتنه کړې ده، وایي د اجارې یا کرایه دارۍ د تړون د سمون لپاره کوم بنسټیز شرایط لازم دي؟ وروره په اجاره کې باید د کرایې قیمت معلوم وي، د ګټې اخیستنې موده لکه یوه میاشت یا کال یا 2 کاله دا معلومه وي، او هغه کار یا ګټه چې د هغې دپاره د ځای یا سړي نیول کیږي باید په شرعي ډول باندې مباح او معلوم وي. په نامعلومو شیانو کې اجازه فاسده ده. هدایه کتاب الاجارات شروط اجارات. یو بل ورپوښتنه کړې ده، وایي اجر مشترک لکه خیاط یا دکاندار او اجر خاص شخصي نوکر د دې ترمنځ په تاوان کې څه توپیر دی؟ وروره اجر خاص ته چې کوم مال د کار دپاره ورکړل سي هغه امانت دی او په غفلت پرته د مال په ضایع کېدلو تاوان نه لري. خو د اجر مشترک لکه خیاط چې تا دا کار جوړ کړی چې دا دی در جوړوي په پیسو باندې، په لاس کې د مال ضایع کېدو په اړه د صاحبینو په نیز تاوان شته، تر څو د خلکو د مالونو ساتنه وسي پرته د داسې آفتونو چې مخنیوی ناممکن لکه دکان اور واخلي. هغه بله موضوع شوله. هدایه کتاب الاجارات فصل فی زمان الاجر مشترک والخاص. یو بل ور سوال کړی دی، وایي د په شریعت کې د قاضي یا قاضي القضات دپاره کوم اوصاف شرط دي؟ وروره قاضي باید عاقل، بالغ، مسلمان، آزاد
او د عادل خصلت خاوند او په اجتهادي مسائلو او فقهي احکامو پوره پوه وي، تر څو د خلکو ترمنځ په پوره عدل او انصاف پرېکړه وکړی سي. هدایه کتاب الادب القاضي شروط القاضي، او همداسې فتاوی عالمگیری کتاب الادب القاضي الباب اول فی صفة القاضي و شروطه. یو بل ور پوښتنه کړې ده، وایي د هغو کسانو شاهدي یا ګواهي په محکمه کې نه منل کیږي چې د عدالت صفت نه لري. وروره د هغو کسانو شاهدي رجیږي چې په ښکاره کبیره ګناهونه کوي، لکه شرابي، زناکاره، سودخور، خماربازان، د درواغ په تور محکوم سوي کسان او داسې نږدې خپلوان چې یو د بل په ګټه شاهدي ورکوي، لکه پلار د زوی دپاره یا میړه د خپل میرمنې دپاره، د خپلې ښځې دپاره. هدایه کتاب الشهادات من ترد شهاداته ومن تقبله، او همداسې فتاوی عالمگیری کتاب الشهادات. یو بل ور سوال کړی دی، وایي د قتل عمد یا په قصد وژلو او قتل خطا ترمنځ د سزا د نظره څه توپیر شته؟ قتل پر 3 اقسامو دی، یو عمد دی، یو شبه عمد دی او یو خطا دی. قتل خطا دې ته ویل کېږي موټر چې لاره کړی دی، یو شخص څخه په وویل څو مړ شو، نو په دې کې خو پر تا باندې دیت شته او حق الله هم در باندې شته چې 50 روژې به نیسې پرله پسې. او یو شبه عمد دی، مشابه د عمد سره. ټوپک درڅخه دی چې وغورځي د غره پسه دی، زه یې ولم ټک چې پر وکړي هغه ادم خان اکا دی هغه یو سړی دی خو هغه هغه وویشتی، دا دې ته شبه عمد ویل کېږي، یعنې مشابه یو رقم د قصدي سره. او یو بیا قصدي دی، قصدن ته دا کار کوي، هغه سړی باندې ټوپک ونیوي پوهېږي چې دا پلانکی اکا دی نو پسې وجویشتی. نو په قتل عمد کې قصاص دا بدل دی، مګر دا چې د مړي وارثان په دیت یا مال راضي سي، لکه قرآن کریم چې هم داسې وایي. او په دې کې سخته ګناه ده چې د چا څخه قتل وسي. خو په قتل خطا کې قصاص نسته، بلکې په قاتل باندې د مړي وارثانو ته پوره دیت یا تاوان ورکول او شرعي کفاره 2 میاشتې روژې دا لازمي دي. هدایه کتاب الجنایات انواع القتل و احکامه، او فتاوی هندیه کتاب الجنایات الباب اول فی بیان انواع قتل. یو بل ور پوښتنه کړې ده، وایي په شریعت کې د شرابو یا خمرو د حد اندازه څومره ده او په څه شي باندې ثابتېږي؟ یو سړی شراب خوړلی دی نو ده ته باید کومه جزا ورکول سي؟ وروره د شرابو او هر ډول نشي توکو کارول سزا او حد 80 درې یا 80 لښتې ده. دا حد یا د 2 عادلو شاهدانو په ګواهۍ یا شاهدۍ سره ثابتېږي، او یا په خپله د مجرم په یو ځل اقرار سره په محکمه کې نافذېږي. د خپله په محکمه کې اقرار وکړي چې زما څخه شراب وخوړل شوله، نو ده ته به دا سزا د 80 درې یا 80 لښتې ورکول کېږي. 2 نفر به شاهدان راځي. هدایه کتاب الحدود باب حج شراب، او همداسې فتاوی عالمگیری کتاب الحدود. یو بل ور سوال کړی دی، وایي د غلا د حد لاس پرې کول لپاره د مال لږ تر لږه نصاب او شرایط څه دي؟ څومره مال یعنې باید غلا سي، یو څوک باید څومره مال غلا کړي چې لاس یې باندې پرې کېږي؟ وروره د غلا د حد دپاره شرط دی چې غلا سوی مال لږ تر لږه د 10 شرعي درهمو شاوخوا 3 ګرامه سرو زرو قیمت سره برابر وي. مال د محفوظ ځای څخه په پټه غلا سوی وي، داسې نه چې دلته پر سړک باندې ایښی یا تاشه په کور کې پټ کړی دی، په بکس کې دی هلته پسې درلې دغه ځای څه یو وي یا ستا د جیبه څه وکړي، او د شبهې یعنې شک ځای پکې شتون هېڅ ونه لري. اوس دا زموږ خلک اکثره وخت دا غږونه کوي، وایي دا غلو ته ولې دا موټرسایکلان غله دونه زیات سوي دي، ولې حد نه پر جاري کېږي؟ نو حد خو پر دې نه جاري کېږي، تا پر سړک باندې موټرسایکل دراولی د هغه ځای څخه یوسي، نو دلته حد جاري کېږي نه. هدایه کتاب السرقه شروط قطع طریق و سرقه و نصابها، او همداسې فتاوی هندیه کتاب السرقه. یو بل پوښتنه کړې ده، وایي مزارعت
څه ته وایي او د حنفي فقې له مخې د هغې د جواز طریقه څه ده. وروره مزارعت په دې معنا دی چې یو څوک مځکه ورکړي او بل پکښې کې کښت او کار وکړي او حاصلات یې په فیصدي لکه نیمایي یا درېیمه چې زموږ تاسې خلک دې ته بزګري وایي په نیمایي یا درېیمه برخه سره وویشي. د امام ابو یوسف صاحب او امام محمد صاحب رحمت الله تعالی علیهما په نیز دا معامله جائزه ده په دې شرط چې د تخم اچول د کار ویش او د ګټې فیصدي په پرت توګه باندې سره معلومه کړي. هغه سره معلومه کړي بیا دوی په مابینځ کې هېڅ مشکل نشته. هدایه کتاب المزارعت احکام مزارعت و صحتها او همداس فتاوی هندیه کتاب المزارعت. یو بل پوښتنه کړې ده وایي مساقات یا د باغونو د اوبولو او پالنې شراکت شرعي حکم څه دی. وروره مساقات دا دي چې د باغ خاوند بل چاته د ونو د پالنې او اوبو کار زموږ تاسې خلک اوبه لګول ورته وایي د اوبو کار وسپاري تر څو حاصلات میوه د دوی ترمنځ په معلومه برخه لکه 40% او 60% وویشل سي. دا معامله د صاحبانو په نیز د خلکو د اړتیا د عمله روا ده. هدایه کتاب المساقات او همداس فتاوی هندیه کتاب المساقات. او یو بل پوښتنه کړې ده وایي په اسلامي ریاست کې د غیر مسلمه اوسیدونکو زومیانو لکه زموږ تاسو په افغانستان کې چې هندوان اوسیږي وایي د دې څخه د اخیستل کېدونکي جزیې شرعي اساس څه دی. وروره جزیه هغه مال دی چې د اسلامي هیواد د غیر مسلمو اوسیدونکو نارینهو عاقلو او بالغو کسان څخه د هغوی د سر او مال د خوندیتوب او دفاع په بدل کې اخیستل کیږي. ښځې ماشومان زاړه او معلول کسان د جزیې څخه په بشپړ ډول باندې معاف دي. هدایه کتاب السیر باب الجزیه او همداس فتاوی هندیه. یو بل پوښتنه کړې ده وایي په جګړه کې د دشمن د کومو کسانو وژل په مطلق ډول باندې منع دي. وروره ښه پوښتنه دې کړې ده. د جګړې پر مهال باندې د دشمن د هغو کسانو وژل حرام دي چې په جګړه کې عملی برخه نه اخلي لکه ښځې واړه ماشومان ډېر زاړه کسان راهبان یا د دې ملایان د دې بزرګان خلک او د کلیساګانو چې د دې مسجدونه دي د کلیساګانو خادمان او هغه معلولین چې د جګړې توان نه لري که څوم ځواني معلول دي یوه پښه یې نسته یو لاس یې نسته یو بل علت پکښې کې دي نو د دیو وژل ناروا دي. هدایه کتاب السیر باب الکیفیت القتال وما لا يجوز قتله او همداس فتاوی هندیه کتاب السیر. یو بل پوښتنه کړې ده وایي په ښکاري سپي باندې د سوي ښکار د حلالېدو شرایط کوم دي. وروره شرط دی چې سپی ښوول سوی یا معلم وي سپی داسې په یو شي باندې پوه کړی وي. کله چې یو مالک د ښکار په نیت خوشي کوي دا سپی نو د الله په نوم په بسم الله دې یاده کړي بلکې دا ښکاري سپی په سورېله کې د سپي د ښکار د غوښې څخه په خپله څه ونه خوري حاکم شي حاکم پسه وصي هر شي چې ښکار کړله پسه دا سپي د خوراک ورڅخه ونه کړي او ښکار د سپي د ټپ له امله مړ سوی وي نه د سابندۍ له امله نو بس دا جایز دی دا ښکار. هدایه کتاب الصید احکام الصید بالکلام الجوارح او همداس فتاوی هندیه کتاب الصید. یو بل پوښتنه کړې ده وایي د قربانۍ د څاروي عمرونه باید شرعاً څومره وي چې موږ د قربانۍ دپاره حلالوو. وروره د پسونو او وزو عمر باید لږ تر لږه 1 کال پوره وي خو که 6 میاشتې پسه داسې چاغ وي چې د کال په څیر باندې داسې معلومیږي لکه د کال چې د غوا او ګامېښ عمر باید 2 کاله پوره وي او د اوښ عمر باید پوره 5 کاله وي نو د جیو د لوی اختر د قربانۍ لپاره د دغه حیواناتو حلالول جائز دي. هدایه کتاب الاغذیه او همداسې فتاوی هندیه کتاب الاغذیه.
یو بل ورپوښتنه کړې ده وایي په شریعت کې د سرو زرو د لوښو او ورېښمو جامو کارول د نارینه او ښځو لپاره څه حکم لري؟ وروره د سرو او سپینو زرو په لوښو کې خوراک او څښاک د نارینه او ښځو دواړو لپاره حرام دی. د پام وړ ده چې د خالصو ورېښمو جامې اغوستل یوازې د نارینهو لپاره حرام دي، مګر د ښځو دپاره د هغوی دپاره اغوستل شرعاً په بشپړ ډول باندې روا دي. ښځې کولی شي چې ورېښمین کالي واغوندي. هدایه کتاب الکراهیت، فصل فی اللبس والاکل، او همداسې فتاوای هندیه کتاب الکراهیت. یو بل ورپوښتنه کړې ده وایي د یو چا په شخصي کور کې د بل چا دپاره د ننوتلو شرعي اصول څه شي دي یا شرعي اجازه یې څه ډول ده؟ وروره هیڅوک حق نه لري چې د بل چا کور ته پرته د اجازې ننوځي. سنت طریقه دا ده چې تر 3 ځله پورې د سلام په ویلو اجازه وغواړي. د کور مخ ته ودرېږه، السلام علیکم ورحمت الله. صحابه چې یو به د بل کور تلي په هغه کې خو دا دروازې لکه چې نه وې، نو سلام به یې ووایه 3 واره. که به هغه جواب ورنه کړي دی بېرته په خپله لار تلي. اوس وخت کې دروازه ده، دروازه ور وټکوه، بیا یې ور وټکوه، بیا یې ور وټکوه. خو لیکن اوس خو زموږ ستاسو په پښتني ټولنه کې ټوله ښځې مخ پټي، یا که زړه ده که ځوانه ده، ټوله ښځې مخ پټي الحمدلله. نو هېڅوک د بل چا حریم ته نه داخلېږي. نو دلته هم دی وایي چې تر 3 ځله د سلام په ویلو اجازه وغواړه. که اجازه ورکړل سوله ننوځي، او که ځواب ورنه کړل سو یا ورته وویل سول چې بیرته ولاړ شه، نو بیرته تلل ورباندې لازمیږي. هدایه کتاب الکراهیت، فصل فی الاستئذان والنظر، او همداسې فتاوای هندیه کتاب الکراهیت. نو درنو اوریدونکو، دا و د نن ورځې د شرعي سوالونو او جوابونو خپرونه. الله تعالی دې وکړي چې تاسو ته د خوښۍ وړ ګرځېدلې وي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.